السلام علیکم زما ټول ګران او قدرمن پښتون زه مهیدا چکزای او تاسو ټول ته ډیره ډیره مبارکي وایم د پښتو په یو نوی چینل چې کوم زمون تاسو وطن ته راغلی د هیله ټي وی په نوم باندې الله دې وکړي چې دا چینل زمون تاسو د پښتو صحیح معنا خدمات وکړي شي او زمونږ د پښتنو یو ښه شکل یو ښه میسج د پښتنو د اړه نه ټولې دنیا ته ورکړي زه په خپله د هیله ټي وی پر اتک ډیر زیات خوشحاله یم سپورټ یې کوم نو ستاسو ټولو نه هم دغه خواسته چې د دغه چینل سره پوره پوره ملاتړ وکړئ او ښه په مینه سره دا ګورئ ستاسو چینل دی زما چینل دی د هر پښتون چینل دی مننه